أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. سورة البقرة دوهم حصة إثبات رسالة جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم كوا أو بديك تفاد شبهات تساوها نہ شبہات جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کول داری جواب نو ات شبہات ذکر کرو او داری جواب نو اتما شبہات آوا چھتا سن پیغمبر کل یو خامخ کے کل بل خامخ کے من بدی پاو با لپو آنشو شمنگا کم طرف تا مخبو ہو دائی جوابی بو قل اللہ المشرق والمغرب دا اللہ اختیار کے دے طرف دا مشرق و دا مغرب زدہ اللہ دا حکم تابدار ما زدہ اللہ رضا کول غالم کم خواچے اللہ رضا کی او اللہ حکم کی نو آغا طرف تا مخکوما چونکہ دا معلوف او عادت دا خلقو او دا خلقو معلوف او دا خلقو عادت رد کول آ مشکل او گرانی دیو جناب یا بیا حکم کئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور نور مسلمانانو تو آچے اللہ کم طرف تا حکم کئی نو آگا طرف تا مخکوئی نو کل نبی علیہ السلام تو ہوئی فول وجہ کا کل امد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئی فول وجوہکم شطرا اور اشارہ دیتا چھے ہر قوم آئی ہوئی او طرف تا مخکوئی و کم طرف دا چھے اللہ رضا کی او اللہ خوشحالی کی نو بس آغا طرف تا مخکہ ہوئی ولی کلی وجاتون کلین کی تنوینی وردے دا مضاف لے معذوفانا یعنی لکلی احد یا لکلی قوم احد یا قوم مضاف لے حضر شوئے دے و تاہی پہ واس کے تنوین راوڑے شوئے دے نمانا تا ولكل وجهة هو موليها دبارا داري او قوم يا دبارا داري او تني او طرف دمخ كولو دي وموليها جده مخ كون كده اغيطا فاستبقوا الخيرات نتلوارو بيني كوتا خيرات يعني اتعبت الله ده پیغمبر چھے اللہ پیغمبر کم خوا رضائی او حکم کئی آخوا تا مخوارا ہوئی فَاسْتَبِقُ الْخَيْرَاتِ نُتَلْوَارُ گَئِ نِكُوتَا اِنَمَا تَكُنُوا يَعْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِعَا کم دائی کی چھے تاسو نراب والی تاسو لرا اللہ ٹولا ان اللہ علی کل شیء قدیر یقینا اللہ دے پار سبان قدرت والا ومن حیث خرجت دا کم دینا چتو وتے
حیثو زمانی مرازی و مکانی مرازی نمطلب دا دکم مقام ناچ تقوتی نوالا و مخبتا دمازد حرام یعنی حیثو زمانی شی نمطلب دا سوخت چتراوتی نوالا و مخبت بتا دمازد حرام دخبل زائن سوخ مرا پاسی دی یا دخبل مقام نا سوخت مرا پاسی دی راوتی نوالا و مخبت ومن ایسو خرج داد کم زینا چتووتی یا سوخت چتووتی فولی ودکا شطر المسجد الحرام وروا مصدق طرف مسجد حرام باندی و انہو للحق من ربکا دا تحویل قبلی رشتیاد طرف طرف ستانا و ملاو بغافل عما تعملون ندعی اللہ نا خبر آتا غرشتا سوئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مستودار و صحابہ و سردی او حکم و اطراب مخوالا وا اس کے نبی علیہ السلام پر ذائب دعوے مخی تاوکڑے وے او مقتدیان و مخ تاوکڑے وے دیاخو مقتدیان مخ کے رات لے نبی علیہ السلام کو اور بسے رات نبی علیہ السلام تا چونکہ حکم مشد اللہ او دا عمل کسیرہ ندے زکادل دے حکم دا اللہ دے نبی علیہ السلام دی طرف تا اجارو او راوگر زبد سفننا دے بل طرف تراغر دے خواہ مخکر او صحابہ کرام پزائے باندے توشو او مخی بل طرف توارو علاکم جمعات کی چھ نبی علیہ السلام مسکوئے توی مسجد قبلتین قبلتین و تذکرہی چھپائی کے دوارو قبلو تا آخری مخصموس شوئے دے نیم موزا یو قبلی توشا اور نیم بلے قبلی توشا نپائی کے مخ کے دو محرابوں نے جوڑ کڑی ہو یو محراب یو طرف تاو بل محراب بل طرف تاو او بیا اوس هغه سعودي حکومت هغه یو محراب بیا روان کړ او هغه بل پاتې شو هغه دواړه مونږ لیدلي وو خو هغې روان ځکه که چې دا خلک به لړل دا ناپوه نو هغوی به یو محراب کې ودرېدل نو یو پله به یې وسو کړ بل کې به بل پله به یې وکړ نفلونه به یې په دواړو کې کول نو په یو کې به یو طرف ته مخ کو په بل کې بل نو هغه هغه یو محراب روان کړ ومن حیثو خرج دا د کوم ځای نه چې ته ووتې فولې وجهکه شطر المسجد الحرام وروا مخ بل په طرف د مسجد حرام باندې وحیثو ما کنتم فولوا وجوهکم شطرا کم ځای کې چې تاسو نواړوئ مخونه په طرف د مسجد حرام لئلا یکون للناس علیکم حجت دیر پارا چې نشي خلکو لرا په تاسو باندې دلیل او بانا یعنی فعلنا ذلک لئلا یکون للناس علیکم حجت ځکه د نبی علیه السلام د نخو نه یو دام ویل شوي وو چې سمودر بیت المقدس ته موس کوي بیا به بیت الله ته مخړی نو چې هغه خبره پوره شي لئلا یکون للناس علیکم حجت دا کار مونږه وکړ دې لپاره چې نشي خلکو لرا په تاسو باندې دلیل او بانا الا الذين ظلموا منهم الا الذين ظلموا منهم الا په معنا د لاکن مستثنا منقطع ده او خبر معذوف دې معنا ده إلا الذين لكن الذين ظلموا منهم لكن يا كسان چې ظلم وکړ دې دینا دلیل نیو په باطل باندې یا ته جون به باطل منا رو جج فلا تاسو ما شونی نو مې ارګي دې دینا زمانہ او ارګي ولي تمام نعمت عليكم
یعنی قلت هذا یا ما نفعت هذا ماذا امرك يا ماذا كارك لأتم نعمتي عليكم دیر پارا سی پورا کماز رکم نعمتم لرابطا سبان دے والا لکم تحتتون او خام غاشب تحصل لارم امائی کما ارسلنا فیکم رسولا منکم لگا چرا لکل رحم نعمتا سکے پیغمبر ستا سنا کما ارسلنا فیکم کار صفتت مصدر محضوفا او په مقام د نصب کې واقع دې نو معنا دا تا ته نومه دا تن لار بمای تاسو لار مونږ لار کما ارسلنا فیکم رسولا منکم دیو جنا لگا چرا لګل مونږ تاسو د دې نمبر تاسو ما یتلو علیکم آیاتنا چلولی تاسو باندې زمونږ آیاتنا وَيُزَكِّيكُمْ أَوْبَاكَ الْتَاسُ بَوَادَ أَخْلَاقُ رَزِي لَوْنَا وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ أَوْ خَيْتَ أَسْتَقْوَانَ وَسُنَتَ دِينَ اللَّهَ پِغَمْبَرَ عَلَيْكَرَيْو وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ أَوْ خَيْتَ أَسْتَقْوَانَ وَسُنَتَ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُنُوا تَعْلَمُونَ او خَيْتَا سُتَعَ وَسَوْجِتَا سُنُقُوِ دَيْ بَعْلِي بَعْدِي پیغمبر پاک اللہ دیل آلی گلے ہو چھ قرآن وطوئی آیاتن وطوئی قرآن سورت وطوئی او دا اخلاق و رزیلہ میں پاک کی فَذْكُرُونِ يَذْكُرْكُمْ نُيَاد كَيْمَا لَرَا نُيَاد بَكَمَا تَعْسُو نُسَمَنْ لَمْ مَا يَعْدُوِ نُسَمَا تَعْسُو يَعْدُوْمَا اَوْ كَمَا نِيَعْدُوِ نُتَعْسُو بَرَا نَيِرِي نَنَدَا مَعْنَا نَدَا دانا چھتا اللہ یادے نو اللہ تب یادے او کا اللہ نیادے دا اللہ نبیر شد اللہ نبیر نراد الہ اودو ابنوہما اللہ نستلے کی مانا دادا فَسْكُرُونِ يَاد كَيْ مَا لَرَا پَيْتَاد وَانْدِي بَتَا بِدَا رَيْ بَانْدِي اَسْكُرْ كُمْ يَاد بَقْمَا تَاسُ لَرَا پَنِعْمَتُ نُبَانْدِي سَمَدْ لَرَا سَمَا تَاقْدَارِكَ وَيْنُ زَمَا تَاسُ بَانْدِ نِعْمَتُ نَكُمَا كَتَاسُ زَمَا تَاقْدَارِكُ وَيْنُ زَمَا نِعْمَتُ نَكُ او که زمان تابداری نکوی ما با اطاعت نیادوی نعمت دار بانده نکوم دانا چه دا اللہ نبایی ارشایی فَسْكُرُونِ يَاد كَيْمَا لَرَا بَيْتَاعت بانده اَسْكُرْكُمْ یاد وَقَمَا تَاسُ لَرَا بَنِعْمَتُ نُبَانده سَمَدْ لَرَا تَاسُ زمان تابداری کوئی زبا تاسو باندې نعمتونه کومه ځانونه بازار باندې کومه لکه سوره مائده شپږ په تمیاد وګورئ نو هر څوم ذکر کوي ودو ان ما قام الدورات والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لا اكلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم کدای جاری کرے بزان باندې تورات او انجیل او قران کریمه لا کلو من فوقهم قران مکو دای د پاسات دینا او من تحت ارجلهم او دلاند د خود دینا سبب لو کدای د الله د کتاب تاب جاری کرے وا الله و دای باندې نه بچ نه کړیو نور نور احسان و په الله کړیو خدای دا اللہ نا فرمان شو دا اللہ تاقداریو نکرا اللہ پر اخبر نعمتو نا بان کر دارنی سورہ ابراہیم اوم آیات کے وَإِسْتَا عَزَّنَا رَبُكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّا عَذَابِي لَشَدِيد کَلَا چَهَلَا نُقَسْتَا سُرَبَا هُکَمْ مُقَسْتَا سُرَبَا لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ
که تاسو زما شکریه او خلان زما زیاد بکما تاسو رو نعمتنا ولا انکفرتم ان عذابی لشدید که تاسو انکارو که زما تابدار اینان یکنن زما زاد سخته دانگ دردگیم ذکر کئی فشکرونی یا کلمه لرا پیتاعت بانده بتابدار آئی بانده اذکر کم نیاد بگمان تاسو لرا پنیمت نو بانده وشکرونی ولا تکفرون شکر باس ای زمان انکار مکوی زمان تابدار آئی نا مطلب آیت تا دے چل اللہ تابداری کوا دا اللہ اطاعت کوا اللہ وطاوان دے نعمتون او احسان نا کئی چکم نعمتون او احسان نا در باندکڑی داری شکریہ دا کو اللہ وطاوان دے نور محرمانا کئی انکار مکوا دا اللہ دا نعمتون او احسان نا کئی